زموږ دپاره ډېره خوشحالي ولا خبره دی. د امید ویلفیر ارګنایزیشن طرف نه د ژمي فوډ پیکیج تقسیم کیږي لګیا دی او نن 135 کورونو کې د خوراک شیان تقسیمیږي او تاسو کسو چې کوم مستحق خلک دي دا ټول مونږ راغوښتي دي او د هغوی ته مختلف خوراک ولا ضروري شیان دي اوړه د غوړي چای چینی دا ټول ورکولی کېږي او انشاءالله راتلونکي کې مونږ د ماهانه پروګرام د ماهانه فوډ هر میاشتې کوم مستحق ګراني دی هغو ته به انشاءالله مونږ به ورکوو ورته او دا ټول تاسو کېږي تاسو مالي تعاون سره. زه تاسو ډېره شکریا ادا کوم او انشاءالله تاسو کومه پیسه دی تاسو کومه صدقې پیسې دي دا به مستحق او صحیح خلکو ته به دي شاملویږي او دی به باقاعده مونږ سره حساب کتاب ټول هر څه به موجود وي. سميع بصير عليم خبير كريم رحيم عظيم جليل. خدا تو وہ ہے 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 خدا تو وہ ہے. وہی جھکے گا یہ سر ہمارا کہ ہے وہی جھکے گا یہ سر ہمارا کہ جس کے دم سے یہ سب جہاں ہے. جمال سارے اسی کا جلوہ اسی کے جلووں کا کارواں ہے. جو دن کے پردوں پہ شب کی چھا دے جو رات کو پھر سحر بنا دے غم خزاں کو بہار کر دے شجر کو پھر باثمر بنا دے. وہ شاخ حسرت گلاب کر دے مہک سے پھر لاجواب کر دے. جو دل کے صحرا کو سبز کر دے جو رو پڑوں تو گوہر بنا دے. جو میری جان کے قریب تر ہے نظر میں جس کی میرا گماں ہے. وہی جھکے گا یہ سر ہمارا کہ جس کے دم سے یہ سب جہاں ہے. جمال سارے اسی کا جلوہ اسی کے جلووں کا کارواں ہے. خدا تو وہ ہے خدا تو وہ ہے خدا تو وہ ہے خدا تو وہ ہے. ما نامه ډاکټر نعیم رحمان دی او بیسیکلی ما تعلق قرم ایجنسی 13 سره دی او ما خو ډیر زیات د سوشل میډیا باندې یو ایڈورټایزمنټ دغه بل لیدل امید ویلفیر ارګنایزیشن هو ما به اسی یو سوچ کولو سیاره دا یو وړوکی غونډه ارګنایزیشن دی او روان دی. نن چونکې الله تعالی ماته یو موقع راکړله د دې ځای ویزیټ کولو دپاره خو الحمدلله ما زه به صرف دا خبره کوم چې زه په خپل د ایکسپریشن تاسو ته شو کوم چې شکر الحمدلله ما چې د کوم هر څه ولیدلو چې دغه کوم یو تنظیم روان کړی د غریبانو دپاره بیواو دپاره یتیمانو دپاره ماشاءالله زه اپریشیټ کوم ویری امپریسیو. زه ډیر زیات متاثر شولم او انشاءالله په خپله به مونږ کوآپریشن کوو او زه خلکو ته ما دا ریکویسټ دی ایز سون ایز پاسبل چې څومره تاسو نه کیدلی شي د دې خلکو امداد تاسو وکړو. ہمارا کہ جس کے دم سے یہ سب جہاں ہے. جمال سارے اسی کا جلوہ اسی کے جلووں کا کارواں ہے. تو بھی خدا ہے تو بھی خدا ہے تو بھی خدا ہے تو بھی خدا ہے. من رحیم امید والا مډیره شکریا ادا کوو دغه مصدرت ونونه وکړو او مهرباني وکړو چې کوم بهر ملکونو والا مسافرانی امید والے سے کوم تاوانی وسوي کو ساغو متار واخلي. یہ جلتے بجھتے یہ جھلملاتے قسم خدا کی خدا نہیں ہے. یہ سرسراتے یہ ٹمٹماتے قسم خدا کی خدا نہیں ہے. عروج والے زوال والے یہ نیند والے نڈھال والے گہے فنا میں یہ آتے جاتے قسم خدا کی خدا نہیں ہے. خدا تو وہ ہے
اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. دا امید ویلفیر ارګنایزیشن چې کوم دی دا الریډي ګورنمنټ نه رجسټر ارګنایزیشن دی. هغه نه خطو د دوی کوم خدمات دي هغه چانه پټ نه دي او زه په خپل امور کې چې شرکت کوو رسو د غریبانو سره د کوم خلکو هیلپ کړی دی هغه د مو په موجودګۍ کې خلکو ته میلاویږي او مو خلکو ته دا درخواست دی چې مزید د دوی سره تعاون وکړي چې د کوم مستحق غربا دي غریب خلک دي چې هغو سره په دغه ژمي موسم کې مزید تعاون وشي او دا مو چې کوم مخیر حضرات دي چې کوم کاروباري خلک دي یا مو کوم سرکاري خلک یو هغو دپاره مو ټولو دپاره یو دا ریکویسټ دی اول زه بیا بل چې دوی سره مو مزید هیلپ وکړو چې د کوم خلک مو کسو چې دوی ته حق میلاو شو غریب خلکو چوله چې کومه دی هغه په دیګ باندې شو ووري کور کې بال شو څو ورځې سکون سره تیری کی او تاراشن او خوراک مواد میلو شي. لہذا مو مزید خلکو نه دا ریکویسټ دی چې هغوی د ویلفیر چې کوم امید ویلفیر ارګنایزیشن دی د سره د تعاون وکړي او چې دا سلسله جاری شي او ونه درېږي. ډېره مهرباني.